دلان ما دي بس دوش هو كم خدني فين ها نو دي نشته هو دي وعده خود ته ډیر خلق وي دي وعده کا خدای پاک ته خدای پاک ته مهربان شي نه خدای پاک په در کې څه کم نه شهرو نه مور دي نه کوي تا څه کوي خو مونږ ته د ماما شل لور وسندې شل لور باندې چل نه نه ما شل ما زمون کړه او په خپل کور نسته نه دوی نه سره بيچل کوي دا ما دا بیا څنګه دا خبرم څه یو زمون کړه په خپل کور خدای پاک مونږ را کړل او غم په دې طریقه ده همو دا ده خو په دې څلوري باندې یو ماما خستخان خستخان ماما ما ستا په دې ماما توپ کې ما د خپل خټه ومنل ولدي نه نه ما مونږ هم نور ماما توپ پرې خلې دا ما زه د مشر خور زوی مسته ته ما ته چې دې لور ته ما نه جوړ شو ستا دې ماما توپ ته نو نو چې ستا دومره ماما توپ ته مونږ خلر شو دې بنه هغه په کله دغه سره په ګور کړل کته دومره وخت بس منتقل نہ نہ پلندر خاص خپل مطلب پوری یار ما او دا کوغه نه کوس مونږه ځان یی کینه هیر ولا نو روس مونږه او اته بره د کوغه ز سره پوس نور کته پړ روس یاغه هغه شه هغه شه چې دا خو او ما خپل ټیم ته مخامخ ته چي او ودی کړه کوم یو دا مړ شو او او ساده رو روپے واغه اوس په وسه دورګټی کې او دا خو رسته زما درو په سر راغتلې دي ساده رو روپے واغه اغله په واده وکړه اغله په غمو کو او دا او پیسې هغه زما ده پیسې زما دي د دې درو راغوي کنه ای سې کو ماته قصه کول تل کې د ګرګ بازار کې یزه ستامه شرو رو جو ستا خپل رو رو کنه نور نور خو نه خپل دا موږ دوه کسو ستا خپل به نور خپل دی رونه موږ زمنګ نو دوه کسو نور نه خپل دی رونه او دای تیمانه نه پاتې دوه لک روپیا واه دا موږ دک کور کر بیا نه شو ځان په واده نک کور دغه د نکو ژوند دیو دا نکو دا ژوند دیو نه هغه کر بیا نه شو کله نه خو موږ وخو ته او دا هغه په سره په نک سره نک زمنګ نه نه بار باندې کین او راځي د شو لاری په خپل کور کې په لاری نه کوي درته کورونا بس کړه نه کوي درته بس کړه او بیا هم یو روغ جن نه کوم سم سلو سلو او دا سره بناس وي خوب نن نظر شم په کې مزه په دبا نه مونږ ډیر خلک نه روبانې دوه صبر په دنیا دومره دوه یو خو نه کور والے خراب دي کنه مور او رونه بګنه هغه ولا هغه نه کې یو دن د 4 روپې څخه دغه کې د 20 سی او تشوی کوله نو دی خو چاله نشي ته جمال نور راکا او دا خپل هغه روپې نه پاتې نه راشي دا او کې دا اور نه راشي خو نه راشي مو نه راشي نو وینا وکړه دا په قسمت نه غني شته هغه به څلور کې پانو نه شایته او پانو نه شایته دا څوکاله څوکاله دا کوي ویو نه کوم